لنډه کیسه: په یوه مدرسه کې یوه پیغله معلمه او ښوونکې وه. هغه ډېره هوښیاره، دینداره او ښایسته وه. یوه ورځ یې څو استادانو ملګرو وپوښتله چې ته دومره پوهه او ډېره ښایسته یې، تراوسه مو واده ولې نه ده کړی؟ دې یوه کیسه ورته راواخیسته او هغه کیسه داسې وه: د یو سړي یوه ښځه او له هغې 5 لورګانې وې. شپږم ځل یې چې ښځه حامله شوه، مېړه یې ورته وویل: که دا ځل مو هم لور وزېږوله، ستا له لور یا تا به ځان خلاص کړم. د زېږون ورځ راغله او شپږمه لور یې هم وزېږوله. مېړه یې سخت غوسه و. ماخوستن یې نوې زېږېدلې لور له ځان سره واخیسته، په یوه کاټن کې یې واچوله او د جومات خواته یې کېښوده، په دې نیت چې په شپه کې یې څوک واخلي او دی ترې ځان خلاص کړي. سهار چې جومات ته ورغی، لور یې چا نه وه وړې. بېرته یې کور ته راوړه. بله شپه یې بیا جومات ته کېښوده. سهار بیا چا نه وه وړې. په دې ډول یې 6 ورځې دا لور جومات ته یووړه او بېرته یې راوړه. اخر ستړی شو او پرېښوده چې په دې یې مور هم خوشحاله شوه. د الله شان وګوره! دا ښځه چې 7 ځل حامله شوه، خدای زوی ورکړ، خو په لوڼو کې یوه مړه شوه. د وخت په تېرېدو سره الله دې سړي ته 5 زامن ورکړل، خو چې یو زوی به یې پیدا کېدو، یوه لور به یې مړه کېده. 5 زامن یې پوره شول، 5 لورګانې یې وفات شوې. یوازې هغه کشره لور یې پاتې شوه چې پلار به یې جومات ته وړله تر څو ځان ورځنې خلاص کړي. څه وخت وروسته یې ښځه هم وفات شوه. زامن یې ځوانان شول او لور یې پیغله. د دې سړي زامن چې ځوانان شول او ودونه یې وکړل او هر یو له خپل واده سره ولاړ. پلار یې له هغې لور سره پاتې شو چې دی به جومات ته وړله چې ځان ترې خلاص کړي. شپې او ورځې تېرېدې. نن د هغه پلار ډېر کمزوری حالت کې و. خپلو ټولو زامنو پرېښی دی، هر یو په خپله مخه تللي، خو هماغه لور یې ساتي چې د دې موجودیت یې نشو زغملی او څو ځله یې د هغې د ورکولو کوښښ کړی و. معلم یې له خپلو ملګرو وپوښتل چې تاسو به دا کیسه نه وي اورېدلې او نه به دا نجلۍ او نه به د هغې پلار پېژنئ. هغې وویل: نه، موږ یې نه پېژنو. معلم یې وویل: هغه نجلۍ زه یم. تاسو له ما وپوښتل چې ته ولې واده نه کوې. زه اوس واده نشم کولی، ځکه زه خپل پلار یوازې نشم پرېښودی. هغه ډېر کمزوری دی او ساتنه یې زما په غاړه ده. زامن یې کله په میاشت کې پوښتنې ته راشي او نور هر یو خپل کار کوي. اوس مې چې پلار ته زما د ماشومتوب کیسه وریاده شي، ډېر خفه او پښېمانه شي او سخت وژاړي.